او سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کو دوستم وو پی جنای عبدالرشید عبدالرحیم زوی د جوجان ولایت په خواجه دکو ولسوالۍ کې زیږیدل تر شپږم ټولګي زکړې کړي په لومړیو کې د پلار سره په پټیو کې کار کاوه خو په دیار لسوه ته پنځوسم کال کې د شبرغان د تیلو او غازو په کان کې د اجیر په توګه دنده ترلاسه کړه نوموړي به خپلو همکارانو ته د دوستم یعنې ملګري خطاب کاوه ځکه په همدې نوم مشهور او وروسته یې ځان ته همدا یعنې دوستم تخلص غوره کړ درې کاله وروسته د پرچمیانو له لوري جذب شو او له اجیرۍ یې سربازۍ ته ارتقا وکړه د دوستم ظلم او وحشت د دې سبب شو چې ډېر جر مشهوره شي د پرچمیانو او خلقیانو خو دغسې خلک په کار ول له سربازۍ وروسته د ټولي قومندان ورپسې د ولایت منشي او د برید جنرال په لقب ونادول شو د دوستم کارنامې دوستم او ډلې د تاریخ په اوږدو کې دومره ظلمونه کړي چې قلم یې له لیکلو څخه عاجز دی مشت نمونه خروار به د یو څو ظلمونو یادونه وکړم دیارلس سوه دوه اویایم لمریز کال د دوستم ډلې یعنې جنبش له جمعیت ګوند سره د مزار ښار د نیولو پر سر جګړه وکړه په سلګونو عام خلک شهیدان مالونه یې لوټ او د پنځوسو ښځو سره یې جنسي تیری وکړ دیارلس سوه شپږ اتیایم کال د قوس لسمه دوستم او ډلې د سرپل ولایت د سید آباد ولسوالۍ پنځوس کورنۍ چې اسحاق زی پښتانه ول په زور او جبر له سیمې وویستل پنځه سوه جریبه کرنیزه ځمکه یې ځنې غضب او مشران یې له وژلو وروسته په سپیو وخوړل دیارلس سوه پنځه اویایم د ثور نهمه د لوی اختر لومړۍ ورځ د دوستم ډلې او حزب اسلامي ترمنځ د تاشقرغان په خولم ښار کې جګړه ونښته د جګړې په پایله کې یې ښار ته اور ورته کړ دوکانونه یې چور او پنځه دوکانداران یې شهیدان کړل د دیارلس سوه څلور اویایم کال د سمبولې دویشتم تاریخ د بلخ ولایت د شولګرې ولسوالۍ اوسیدونکو چې دوستم له ظلمونو څخه تنګ راغلي ول او غوښتل یې د دوستم ځایي قومندان ته سزا ورکړي دوستمیانو برید پرې وکړ د نرانو په ګډون یې شل ښځې او ماشومان ووجل یعنې وجل شوو اشخاصو کې د زانګو ماشومان هم وو دیارلس سوه پنځه اویایم کال د حمل دویشتم تاریخ دوستم او ډلې د ګلسرخ له میلې څخه اووه نجونې وتښتولې او له جنسي تیري وروسته یې ووجلې په دیارلس سوه دوه اتیایم کال د سمبولې په څلېرویشتم تاریخ د دوستم باډیګارډ قومندان محي الدین له یوه روزنتون څخه اته کلنه جینۍ وتښتوله او له جنسي تیري وروسته یې د شبرغان په ځنګلي باغ کې ووجله په دیارلس سوه اتیایم لمریز کال د دشت لیلی پیښه چیرته چې له درې زره زیات جنګي اسیران چې اکثره یې پښتانه ول د دوستم په لاس په ډېره بېرحمۍ سره ووجل شول د پورتنیو جنایتونو بغیر دوستم او ډلې په زرګونو تښتونو وژنو جنسي تیریو باج اخیستلو غلاو او لوټماریو کې ګرم پیژندل شوي مظلوم افغان ملت له څلوېښتو کالو د دوستم محاکمې ته انتظار باسي خو افغان حکمرانانو دوستم ته د جزا پر ځای لاندې القاب ډالۍ کړل ډاکټر نجیب له عادي سربازۍ ډګر جنرالي ته ورساوه صبغت الله مجددي د خالد بن ولید لقب ورکړ برهان الدین رباني ورته د زوی لقب ورکړی و حامد کرزي د سترې جنرالۍ په رتبه ونازوه اشرف غني اول لومړی معاون کړ او اوس به یې د مارشالۍ په رتبه ونازوي خدایه دا دې څه را وکړل چې یو نر دې را پرې نخو د هر کمره ته چې تکیه شو لکه شګه را شړېږي ماخذ نشریه جمعیت انقلابی زنان افغانستان.